Shukur sa kadira.
الحمد لله من سر التعاون ده التعاون ده
유기인 고선 비유인 고선 반에 아까 바로 드라마나 보나 터치했니? 그 전은 다리 바베랑 다리 지금에 내 고래 고문 좀일 나네 바로 바로 드라마 지금에 27 सितंबर माने बा 3 बजे शुरू होगी आगा बद दे होल योन चिकित्सा प्रोग्राम में दिनमा की तीर जमा माने तो बड़े रशक के जामिया मस्जिद के सब कामयाब प्रोग्राम हो बाजी मरगरी बाकी मौजूद है मुगलामों तो के तकारीर हो इंशाल्लाह ढेर रंग करावे ताकि न बाद दे जुमात की चकम दे दा प्रोग्राम हो दिन बाद चकम समंग सालाना प्रोग्राम है आगा बा 27 सितंबर माने पाटवर हवेले की भी 3 बजे में शुरू होगी ताकि परेड पारम चकम दे दा बराबर करे रे ताकि लाज लाकी ने बकीर हिजबुल्लाह जान से 4 सदी तक के नबूवत अमीर के अहिब तशरीफ रावड़ी मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहमान से अहिब तशरीफ रावड़ी द तहसील अमीर चिकन दे नायब मौलाना मुफ्ती असदुल्लाह से अहिया जामी अहिया उलूम नाबी मुहतमम नूर बगन शमीर उलमा व चिकन दे शेर कर के आए के उस्ताद को खिदमत की दा दरखास्त है जमन को उस्ताद वसतो खब जज्बी सरा नूर मनकरी बमरावर खब इत्मीनान सरा द औरत जुमी मुन नबार 3 बजे बटूर अकबर हवेले तराजू और सिर्फ अल्लाह के पैगंबर के साथ खबर आदा मैं समा खबर आदा मैं स्ता खबर आदा जब पता मालूम लगी कि समा उस्ताद दुनिया दा तो दूर वाले स्तर की कोटिशी और रसूलुल्लाह मुबारक शाफी महशर द हौज कौसर फाति मलाक अम्मा उदावर शो अम्मा उदावर गुनाहगार उम्मत का ना यो आवाज करे खत्म नबूवत شوئے دے
الله رب العزت کې ماته سکون تا د داسې اجتماعاتو د بار بار انعقاد او په دې کې د بار بار شرکت ماته سکون تا توفیق راکړي. دا د الله رب العزت کور دی. ماته سکون الله رب العزت خپل کور ته رابللي. یاد ساتئ یاد ساتئ هر څوک څوک خپل کور ته نه بللي. چې چا سره ډېر زیات د خپلوۍ د غربت او د نزدېقت تعلق خلک خپل کور ته بلي. تاسو چې خپل رشته دارو کې یو سړی خپل کور ته رابلی نو هغه باندې ستاسو ډېر لوی اعتمادي دا الله کور ته زموږ راتګ دا د دې خبرې دلیل دی چې زموږ د الله رب العزت سره د نزدېقت والا تعلق دی. ورنہ که زموږ د الله سره د نزدېقت والا تعلق نه وي الله رب العزت په ما او تاسو چرته خپل کور ته نه و رابللي. اوس الله هستي څومره لویه ده څومره عظیم شان لري زه ستاسو خدمت کې عرض وکړم ستاسو د علاقې MBA وزیر ناظم یا خان او نواب راولګي او ستاسو د یو ملګري خپل کور ته بلوږي څومره چرچا به من ته هغې کو یو بل ته به وایو چې زه فلاني خپل کور ته بللی وم ولې په هغې باندې موږ تاسو ته ډېر لوی فخر محسوسېږي د کائنات د تمامو قوتونو طاقتونو خاوند او مالک ذات ما تاسو ټول خپل کور ته راغوښتلي یو ولې دا د خوشحالۍ خبر نه ده چې د دې چرچې وکړو انسانیت دوس خبر ندا چرا اللہ رب العزت ورکریشی انعامات دا پشمات کے راوستے شی پر کائنات کے اللہ رب العزت دیر زیاد مخلوقات پیدا کری دی پر تمام مخلوقات کے دا اقراض و مقاصد و فلحہ سرا دا تولو نا اعلیٰ او بہتر مخلوق اللہ رب العزت انسان پیدا کرے دی انسان دیر بے عزت او عظمت والے مخلوق دے ما تاسو ټول سره الله رب العزت اولنې احسان دا وکړو چې ما تاسو ټول یې انسانان پیدا کړو. انسانیت څومره لوی شرف دی. وتینی په زیتونی په تورې سینین و هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. الله رب العزت فرمایي زما په دین قسم په زیتون قسم په تورې سینین او په شهر امین مقام معظم قسم چې انسان نے احسن تقویم کے پیدا کرے دے د ډیرو زیادو صفاتو خصوصیاتو حامل مخلوق نے پیدا کرے دے ډیر لوی عزت او عظمت میں نے لوال کرے دے د دې وجنا انسانیت یو ډیر لوی عظیم مقام دے زمون پا اکابر و مشران و اهل الله و بزرگان کے علی ندوی رحمت اللہ علیہ چپا اہل علم کی دعادم یا سیف قانون بارے مشہور دے دادیر لوی شخصیت ہو دے دے جامعان ندوت علماء شیخ الحدیث دے جامعان دار العلوم دیوبند دا اغید شورا رکن رکین بیا دے جامع مدینہ یونیورسٹی ویزیٹنگ پروفیسر بیا دے معتبر عالم اسلامی تاحیات رکن بیا دے جنیوا اسلامک سنٹر ویزیٹنگ پروفیسر بیا دے جامع الازہر استاد حدیث دے ڈیرو لوگو گنو علمی او دینی تحاری کو رہنما او مختدا ډیر لوی شخصیت وو. هندوستان کې ډیره لویه جلسه وه هغه سټیج سیمفي چې کله علي صاحب یا ندوي صاحب ته دعوت ورکوي نو وی فرمایل چې اوس به شیخ الاسلام استاد المحدثین مفکر اسلام او شیخ الحدیث عجیبه عجیبه القابات وویل رسو ای ده علی میان دوی سے بلو واخستا چه آقا براشی و تاسو تبا قال اللہ قال رسول بیان کی
د عالم یا نبی سے په چهره د ناګواره آثار ښکار شو وی فرمایي چې د دې دومره القابات او خطابات او فزیبان دي کسټیج سیفتی سے ویلې وې چې یو انسان ابو الحسن علی ندوی براشی او تاسو ته قال الله قال رسول بیان کی نو د دې دومره القابات او د پارا فزای ما د پارا دا یو لقب کورو کاش چې د انسانیت په صفاتو باندې پوره معرض دی پوری کرو چه انسانیت دیر لوی شرط دے لیکن انسان پا اصل مانو کے انسان جوڑے دل دا دیر لوی مشکل کار دے زمان اکابر و اہل اللہ و بزرگانو کی قطب الاقتاب مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ لے دا دا کشف و کرامات حامل ولی اللہ تے شبہ دے دیر لوی سڑے دے و دیر لوی شخصیت دے زمان پا اکابر کے وی پرمائل وی دا تقسیم نوڑان دے مطلب پاکستان او اندوستان لامو بیر شوی وی زا ابتابات تلالما پا ابتابات کی پا دی کوارا چبر کی یو مجذوب را سر ملو شاو تازو ورطا پا عام عوام پا عام اسطلاح کی ورطا مجذوب وائے دا مجازی کو عجیبہ دنیا دا علماء لکلی دی وی چکلا اللہ رب العزت دا تمام انسانیت دا ارواح و نوادہ اخستلا چی علیس تو بیرب بکن آیا زستا صرف یم کرا وی اول پا تمام انسانیت کی دی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روح مبارک دا دیوادی اقرار کو دو چی قال مبلاد دا زمارہ بیئے بیا کوئی فرصت کی دا تمام انبیاء علیہ السلام ارواح مبارکہ دا دیوادی اقرار کو کاؤ او پدرائیو فرصت کی دا تمام انسانیت ارواح دا دی وعدی اقرار کو کچھ قالو بلا حضرت کرا بیئے علماء کرام نکلی دی چی پدی وقت کی بازی روحون ادا سیو چی دا خدای دا عشق و محبت دا آوازی برداشت نکریشا دا روحونا جذب شد دا پا عالم ارواح کی مذوبات اگر زیدن چی جو دنیا کی دا کم روح کم جسم کم لوخی تا تشکیل کشا آغا انسان مذوب اگر زیدن حضرت لاہوری سے کوئی پا دیر دوار چبت کی یو مذوب را دے وی ما سر موسافحم و علاقہ اکلا دا میر زیاد امید محبت اظہار اگر زہران پاتے دے سڑی سر ازما اڑان دے نسل تعلق نہ دے پاتے دے زما شاگرد او مورید او تعلقدار نہ دے پاتے زہران پاتے دے دوم رضیات محبت و عقیقت وجوہات فکی ریشی لاہوری سے فرمائی وی با دی مجزوم نہ تکو سکو چستا دے دوم رمونی محبت و عقیقت وجہ سنا زکر چے اڑان دے زما استا ملاقات نہ دے شوے حضرت لاہوری سے کوئی وی دے مجذوب رہتا ہے جواب رہا کا چھے حضرت دے محبت و عقیدت وجہ دادا چھے دیر مدابات میں پا ابتابات کے انسان امیدا وی ماور دا ہوئے چھے دا بازار دے سلون و سلون و انسانان رڑک دے ولی دا تا دا انسانان نخکاری وی را دے اوپر وائل چھے حضرت کدے دوی حقیقت معلوم اول پالی دستر کے پٹے کا حضرت لاہوری بھائی وہی پاس ستر کے پٹے کنے بیائے آواز را کا چھے حضرت ستر کی کولا ہوتا وہی ماں ستر کی کولا ہوکے چھے وہ میں قتل ٹول بازار دشادوگانو پیزوگانو خیمزیرانو نڈکو زہران پاتے یا اللہ دا سماج ردا ستاس و خدمت کے عرض کو کہا کشف و کرامت دا اولیاء دا برحق دے لیکن صرف او صرف مسئلہ یا برا فکر بھی خبر باندی چی دنباز اہل علم و پمینس کے اختلاف پیرائی موجود دا اغدا دا چی باز خلق دا سبی چی اغلو کشف او کرامت دا دوویو پا قبضہ او اختیار کی گنی او زمک دی اہل سنت و جماعت علماء دیوبان عقیدہ متفقہ دا چی کشف و کرامت برحق دے لیکن دا دو ولی پر اختیار دے دے دا دو ولی خصوصی اعزاز دے کل چی اللہ پاک تو واری نو دا عقل او دا شعور نا دا ماورا خوانا اللہ رب العزت پر دی چوتی کی اختر خواہ پر دتے ہو خیل لاہوری سے کوئی
سهرا باتين يا الله داش ماجرا دا انسانان کو زرگونو سلونو موجود استدوین شادوگان او بیدوگان او خنزیران جوڑ و هر حال دی مجزول مانتا اوین چستر کی واپس پٹی کا ماستر کی پٹی کرے چھ دوبارہ میں او قتل انسانان پزائی شکل صورت کی مخدر آگلاو مانتا دا مجزول کوئی چھ حضرت دا خلق اللہ رب العزت پیدا کری انسانانو لیکن دا کردار دا اخلاق و دا اعمال کو دنیا کے دوی دا زناور و عادات و ادوار اختیار کری دی وی دیو دا کمال لڑک خبر اکرلا چی دا دی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاطر دے چی اللہ دا امتی چہری نمسخ کری ورن دا نرداش کری مکر دو دا خاطر قید خاندر مخاطر زندگی مخاطر ہوئی او دا خاطر منل دا نکو پر دے دا شرک دے دا دعات دے او دا سرور ناروا و ناجائز عمل دے مم دا خاطر سیوی جی مم دا قائل خلقی نو ایران دے او پر مائل چے حضرت دا دا حضور مبارک خاطر دے چے اللہ دا امتی چہرہ نمسخ گئی وی دوی اللہ دے جسم و شکل و صورت کو دنیا کے انسانان پیدا کریو ددی عادات تاتوا ددی کردار ددی اخلاق او ددی اعمال دا دا انسانان ننگی نو دننا آغا دغسیز دے کم چیتا سو در باطن پستر گوانی کولی داو نور دا حضرت خاطر دے چی اللہ دا امتی چہرہ نمسخ کری معارض میں فوری کو چی مو سر اللہ اولنے احسان دا کرے دے چی ما تا سکولی انسانان پیدا کریو میں دویم نمبر احسان را سردہ ہو کر چی مبیے پا انسانان کی مسلمانان پیدا کرو ان الدین عند اللہ الاسلام دے خدای پلی سے دے جاتو والے دین اسلام دے چاچی دا اللہ دا وحدانیت دے وقت دا نبی دا رسالت دا نبوت اقرار کرے دے دا سڑے مسلمان دے دے کہ پہر دور و پہر زمانوں پہر امت دا پیغمبر کے تیر دے ان الدین عند اللہ الاسلام دا سڑے نجاتی آخر دے ولی دا نجات واللہ اختیار کرے دا پھر احسان اللہ ماتا سکول سرداؤ کو چھنو گے پہ انسانانوں کی مسلمانوں پیدا کرو یا دریم نمبر اب عظیم احسان لوئی احسان تخبل نعمتون و خاتمہ تخبل احسانات و خاتمہ تخبل انعامات و اختتام دا چھ مماو تا سکول وانی اوشو اگا سم اوشو ماو تا سکولی پہ مسلمانوں کی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیان پیدا کرلوائے الحمدللہ دیو جنا قرآن کریم کی جسور نعمتوں نے ذکر دی در طول نعمتوں نے خلاصہ دادا چھ زمان مخلوق دے زمان بندگان دے پتے تمام و انعاماتوں کی غور و فکر ہوگی چھ زمان ذات در ہو رسی کہ زمیدار دی قرآن پر تفرمائی دی وینا لکھو فی انعام الہ عمرہ تاسو دفارت و زناورو کی در عبرت نمونی دی نسخی کم من مابی بطونی ہی من بین فرز و دم لبن خالصا زاقی غل شارعین تاسو تا دک بیو گلاس مخی ترالے لگ سوچ کو کدا کم زنرالا ستا زناور